بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغلاست رازو بیا جیمیل خلاصو تیر درس که مونږ د جیمیل انټرفیس په باره کې خبرې کړې وې او نن زه غواړم چې داغه پیدامه مخکې لاړ شم او سنور معلومات هم تاسو ته د جیمیل د انټرفیس په باره کې راکمه مونږ د انباکس په باره کې په تفصیل سره خبرې کړې وې نو اوس راځم سټارټ سټارټ کله چې یو ایمیل مونږ ته راځي او تاسو وایئ چې یاره دا ایمیل مثلا ښه ایمیل دی یا سټارک ایمیل دی او زه غواړم دا وروسته مطالعه کړم یا د دې انباکس نه خپل جدا کړم نو دې دپاره بیا مونږه سټارټ ایمیل استعمالو. اوس وګورئ دغه ایمیل ما سره د یا دغه ایمیل یا دغه ډی ای بی ایس ایچ آر ډپارټمنټ ده ماته یو ایمیل کړی دی. زه غواړم چې دغه ایمیل مثلا ډېر زیات یا مهم ایمیل یا زه دا سټار کوم. نو چې کله په دې دلته راشو د دې ایمیل سلیکشن نه دې خواته دلته مونږ سره یو بټن دی سټار غوندې په دې کله کلیک کړم دا ایمیل زما سټارټ شو. نو اوس تاسو راشئ وګورئ د سټارټ سیکشن ته دلته به هغه ایمیل زما راغلی او چې کله زه د سټارټ هلن څخه وباسم نو هغه ایمیل به اټومیټیکلي دې ځنه لرې شه. ګوره هغه ایمیل دې ځنه لاړو او په انباکس کې مونږ سره شته دی. نو دا د سټارټ آپشن معنا یا میننګ یا طریقه د استفادې چې څنګه تاسو دا استعمالوئ دونه زیات نه استعمالیږي خو بیا هم تاسو ته مې طریقه وښودله. سنوز ایمیل ډېر یو مهم کمانډ دی نوی راغلی په جیمیل کې مخکې ورژنو کې دا نه و. سنوز ایمیل دی دپاره استعمالیږي چې ما ته اوس دلته ایمیل مې خپل خلاص کړی او چا ماته ایمیل وکړو دا ایمیل مې وکتو او اوس تاسو وخت نه لري چې دې کس ته جواب ورکړئ یا دغه کوم کارونه چې دلته تاسو ته ده ښودلي دا مخکې بوځئ او یا ډېر مهم نه دی. غواړئ چې درې ورځې بعد یا دوه ورځې بعد دې ایمیل باندې تاسو اکشن واخلئ او یا د دې ایمیل کارونه مخکې بوځئ تاسو نو تاسو کولی شئ هغه ایمیل سنوز کړئ چې هغه ایمیل هم سنوز کړئ هغه کې تاسو نه وخت غواړي چې څومره وخت بعد تاسو ته غواړئ چې دا ایمیل تاسو دوباره ستاسو انباکس ته راشي. نو چې کله مونږ ورته وخت ورکو هغه ایمیل به زما د انباکس نه ورک شي لاړ به شي چېرته راځي دا د سنوز سیکشن ته راځي. دلته چې راغی دوه یا درې ورځې چې ما ورته وخت تین کړی دغه نه وروسته بېرته ټیکلي هغه انباکس ته راځي لکه یو څوک نوی ایمیل ولیږي. نو سنوز ایمیل د لپاره استعمالیږي او تاسو کولی شئ د دې څخه زما نور ریکارډونه چې پاینده کې زه جوړوم دغه څخه د دې په باره کې استفاده وکړئ. هلته به زه د دې په باره کې په تفصیل سره کار کوم او په تفصیل سره دا کمانډز هلته تشریح کوم. امپورټنت بعضي ایمیلونه تاسو ته راځي هغه ډېر زیات مهم ایمیلونه دي او غواړئ تاسو د دې انباکس نه هغه وباسي او دې سیکشن ته راشي. اوس وګورئ دلته چې کله په امپورټنت سیکشن باندې کلیک وکړم دلته ما سره ډېر ایمیلونه دي خو که څه انباکس ته راشم فرض مثال ما ته دلته چا ایمیل کړی دی دغه علي احمد شیرزي ما ته ایمیل کړی زه غواړم چې دا ایمیل مارک کړم از امپورټنت. چې کله دا زه از امپورټنت مارک کړم دا ایمیل به دې ځنه اټومیټیکلي چیرته راشي امپورټنت سیکشن ته راشي. څنګه مارکی کې دلته راځي تاسو دې سیکشن کې دلته کلیک وکړئ لیبل لیبل نه سوري دلته چې راشي تاسو کلیک وکړئ دی بل دې خدا درې بټ ډاټس چي دي دلته ګوره مارک از ان ریډ دی او مارک از ناٹ امپورټنت او دا مخکې مخکې نه چا مارک از امپورټنت کړی دی. زه یو بل ایمیل اخلم چې مثلا ما دغه ایمیل واغستو دا ډی بیس دا مې ته واغستو دا مې واغستو دا زه څه کوم ورته مارک از یو دا مارک از ناٹ امپورټنت کوم بیا بیرته سلیکټ کوم چې دا ټول مارکز امپورټنس سلیکټیویټی بیرته مې سلیکټ کوو څو څو ته مارکز امپورټنس چې کله مارکز امپورټنس باندې کلیک وکړم راشم دلته امپورټنس سیکشن ته نو هغه ایمیلونه به زما سکیږي. زه یو ریفرش کوم هغه به ټول امپورټنس بخش ته راځي دلته زما یو ریفرش کوم د خپل ایمیل نو تاسو وګورئ چې دا به مارکز امپورټنس شي او دلته دا د امپورټنس سیکشن ته اټومیټیکلی خپل راځي ما سره دلته راغلی دا وګوره دا هغه ډی بیس ایچ آر هغه مې چې مارکز امپورټنس کغه دلته راغی نو په همدې شکل باندې یو بل ایمیل زه اخلم مرکز امپورټنت کوم راغلم چیرته مثلا دا سیول سرویس کمیټي دا ایمیل سلیکټ کوم او تم چې دا یوري مرکز ناٹ امپورټنت کوم دا ځکه مخکې مرکز امپورټنت شوی دی او بیرته زه راځم او تم مرکز امپورټنت. نو اوس زه راځم چیرته امپورټنت میسج ته تاسو راشي وګورئ هغه ایمیل به دلته خپل اټومیټیکلی دلته راغلی تاسو ګورئ سیول سرویس کمیټي دا ایمیل ترغلی. نو دا موږ سره امپورټنت کمانډ څه کار کوي سند چې کله موږ چاته ایمیل لیږو هر چاته چې ایمیل لیږو هغه ایمیل اکست لاړ شي نو یو کاپی دغه ایمیل دلته پاتې کیږي. ماته دا اوس وګوري ما دونه ایمیلونه خلکو ته لیږل دي دغه کاپی اندل دشته دغه تاریخ ماته خي معلومات مې راکې دغه موضوع چاته مې لیږل دا موضوع دغه چې وغه ټچمنټ شته کني دا ټچمنټ نه دي او دغه خدمات هغه ټیکس خي
او کچیر غواړی چې د باره کې معلومات پیدا کړي چې په کوم تاریخ مداري ګلی کلیک پیو کوي نو تاسو ته مکمل معلومات راکې ګوره دوه نه و دقیقې پی ایم یولس منټه مخکې دا ما ایمیل لیکلی دی صحیح شو چا ته مې لیکلی دی کوبرا همرئی ته مې لیکلی دی او که غواړی چې تاریخ شیان نور هم پیدا کړي دقیق معلوم کړي دا اوس ګوره مارچ څلورم 2019 دوه نه اووه دقیقې تیروي نو دا موږ سره د سینټ کمانډ دغه نه لاندې موږ سره ډرافت کمانډ دی ډرافت کمانډ د لپاره استعمالیږي چې ګورې کله زه یو ایمیل چاته کمپوز کوم مثلا ایمیل چاته لیږي زه ورته چې یاره آی صاحب زاده اټ جیمیل ډاٹ کام ته ایمیل لیږم موضوع څه ده میټینګ نوټس میټینګ نوټس په نوم باندې زه یو ایمیل لیږم او نور لیکل مې کله نه پاتې شو نو کله چې زه دا ایمیل باندې کار کوم تر څو چې دا ما لیږل نه وي دا دلته اټومیټیکلی ډرافت کې راځي سیف کیږي هلته ګوره هلته لیکلي ډرافت مقابل یو دا په دې معنی چې دلته تاسو سره ډرافت کې یو ایمیل ده خو چېرې زه دا کلوز کوم او وی نه لیږم دا اټومیټیکلی ډرافت راځي یعنی ما سره اوس وخت نشته زه وروسته دا غواړم لیږم نو دغه نه وروسته تاسو راځي ډرافت ته او په میټینګ دغه ایمیل باندې کلیک کوي خپل ایمیل ته ادامه ورکوي او که چېرې چې نه دې ایمیل ته ضرورت نشته دا مشکل حل شو دلته ګور لاندې ډیلیټ کمانډ دی یا ډسکارډ ډرافت هم ته چې په دې باندې کلیک کوي هغه ایمیل د ډرافت نه څه کیږي ډیلیټ کیږي دغه نه لاندې موږ سره درې نور بخشونه دي کټګریانې دي موږ سره چې یو موږ سره سوشل دی یو اپډیټس دی یو فارمس یو پروموشن دی پکې دغه چې ګورئ دا لږ ذرا مهم دی دغه درې واړه چې دلته موږ سره دلته وګورئ پرایمري کې چې کوم ایمیلونه ماته څوک رالیږي هغه عموما پرایمري ته راځي صحیح شوه سوشل کې د سوشل میډیا ایمیل نه راځي مثلا فیسبوک کې ما اکاؤنٹ جوړ کړی په همدغه آی ڈی باندې دا زما خلاص کړی دغه ایمیل ادرس باندې نو فیسبوک کې چې ماته څوک کمنټس کوي لایک کوي دغه نوټیفیکیشن به ټولې سوشل بخش ته راځي او په همدې شکل باندې یوټیوب کې ما کوم چینل ته ځان سبسکرایب کړی او څوک یو ویډیو یا بل شی معلومات شیر کړي هغه به دلته راځي او دلته پروموشن بخش کې که چیرې مثلا ما مختلف ویب سایټونو کې ځان سبسکرایب کړی کنه او هلته بعضې نور څه تغیرات راځي اپډیټس راځي یا ایم هغه کوي کنه نوي شیان اپلوډ کوي نو هغه ویب سایټونو مربوطه معلومات ماته په پروموشن کې راځي او اپډیټس مثلا ما یو ویب سایټ کې ځان سکالرشپ بخشته سپینم کړی وي نو چې کله څوک هغه ویب سایټ یا هغه ځکه نور نوي سکالرشپ پوزیشنونه اعلانیږي هغه بدلته ماته راځي یا مثلا زیاتره که تاسو پام کړئ چې کله تاسو خپل ایمیل هم یو بانک ورکړی چې تاسو اکاونټ څوک پیسې وباسي یا پیسې اچوي نو دلته د بانک وطن یو نوټیفیکیشن تاسو ته راځي چې تاسو اکاونټ دونه پیسې ډیبټ شوي یا کریډټ شوي هر صورت دا دونه زیات دونه مهم نه دي نو تاسو کولی شئ چې زیات د پرایمري باندې فوکس وکړئ پرایمري کې هغه ایمیل نه راځي مونږ ته چې مونږ چا سره ایکسچینج کړی او یا څوک مونږ ته آفیشلی ایمیل رالیږي کله کله داسې هم کیږي چې یو ایمیل کله یو نفر ډیر وخت تاسو ته یو ایمیل همداسې رالیږي نو یا تاسو هغه ونه ګورئ خپله زیاتره وخت هغه یا اپډیټس ته راځي او یا دلته لاندې موږ سره یو بل بخش دی په نوم د مور ته راځي دلته په نوم د سپم هغه ایمیل سپم ته راځي تاسو هم کولی شئ یو سپم ایمیل سپم کوي نو تاسو به هغه بیا دلته لټوئ که انباکس کې نه و دلته تاسو سره نه و یا به اپډیټس کې لټوئ او یا به په سپم کې لټوئ بعضې وخت تاسو ته ستاسو یو انډیوال وایي چې ما تاته ایمیل لیږل هغه ایمیل چک کوو ایمیل چې ته انباکس راغلی انباکس کې تاسو سره ایمیل نشته نو یا به هغه دلته لټوئ یا به دلته لټوئ دا ټول وروره دا بخښونه چې تاسو ګورئ دا ټول لیبلز دي ما جوړ کړی خپل ایمیل کې لیبلز خلک چیشته لپاره جوړي د ایمیل مینجمنت لپاره جوړي لیبل باندې به روس سم خبرې کوو بل یو جدا ویډیو سره جوړوم لیبل لپاره نو دې باندې به هلته خیر سره خبرې کوو اوس فقط تاسو دونه پوه شئ چې لیبل پوسټ مون کول شو فولډر جوړ کو دا فولډر په جیمیل کې د لپاره جوړیږي چې مونږه خپل ایمیل نه مدیریت وکړو او دا لاندې دا نه چې لاندې تاسو ګورئ دا لیس مور دا آپشن مونږ ته شو کوي او هایډ کوي دا آپشن یو چارټس ته جیمیل د تاریخ نه تاسو کولی شئ لایو چټ مو کې یو دوستانو سره یو کس بل جیمیل اکاونټ لري هغه انلاین دی تاسو دې تاریخ نه کولی شئ هغه سره چټ کوي آل ایمیل کې انباکس او سټارټ امپورټنټ ټول ایمیل نه څومره شان چې په دې ځینې کې دي هغه ټول دلته راځي ک سپام وسی که مثلا نور مثلا سټار ډی ایمیل وسی امپورټنټ ایمیل وسی یا انباکس ته چا ایمیل لګل هغه ټول دلته راځي تاسو دې نو کول شي آل ایمیل سو ګوري سپام هغه ایمیلونه چې مثلا ډیر زیات مهم نه دي او تاسو ته سره یو پیر دو پیر ولي هغه تاسو نه ګوري هغه اتوماتیکلی سپام ته راځي یا بعض ویب سایټونه که تاسو پام کړئ ځانم سبسکرایب کړئ نه یې هغه ایمیل تاسو ته اتوماتیکلی تر راځي سپام هغه ان وانټډ ایمیل دی او چې هغه تاسو ته راځي او هغه دلته او کول شي دا تاسو سلیکټ هم کېدل ته مثلا دا مې سلیکټ یاده خو مقصد ضرورت نشته پرې باندې کلیک وکم پر صورت سپام هغه ایمیلونه دي چې مهم نه دي تاسو ته او
ان وانټډ ایمیل دی، کولی شي تاسو هغه ټول ډیلیټ کړئ او بلاک کولی شئ. ټرش چې کله زه یو ایمیل ډیلیټ کوم د خپل انباکس نه یا د بل ځینه بل ځینه، هغه اتوماتیکلی ټرش راځي. نو بیا تاسو کولی شئ ټرش نه تاسو هغه د ایمیل لرې کړئ. مثلا دا ایمیل نه ګوره ما ډیلیټ کړی دی، راغلی ټرش دا، که غواړئ د ټرش نه دایمي ډیلیټ شي نو ډیلیټ فور ایور باندې کلیک، هغه ایمیل نه به مکمل د ټرش نه ختم شي. لاندې موږ سره مانیج لیبل او دا نور شیان دي، دا بیا وروسته وایو. ما مخکې تاسو ته ویلي دی ریکارډ کې دونه خبرې بس دي، اوس راځم په دې نور موضوعات باندې تاسو سره خبرې کوم په بل ریکارډ کې انشاءالله.